سودا د زړونو ټوله په تاوان ووته، زندګي لاړه او د ګټې په ارمان ووته. زه به د خپلې زندګۍ تشبیه څه داسې درکړم، د باران شپه په یو ملنګ په بیابان ووته. ستا جدایۍ په ما کې ډېرې مایوسۍ پیدا کړې، هره ګړۍ سانده زما د هر بیان ووته. والله چې خپلو رقیبانو پسې هم وجړل، چې سرګردانه جنازه د عابدجان ووته. بغیر لتابه مې د بنګو په لوګي کوله، ته څه خبرې چې ما څنګه زندگی کوله. په چا کې مینه نه وه، چا سره د وخت کمې و، موږ لیونو په داسې حال کې دلداري کوله. په چا کې مینه نه وه، چا سره د وخت کمې و، موږ لیونو په داسې حال کې دلداري کوله. په داسې حال کې چې راځن د قابلې خلک وو، ما به د ژوند په لار د چا سره یاري کوله. په داسې حال کې چې راځن د قابلې خلک وو، ما به د ژوند په لار د چا سره یاري کوله. د خپلې برخې جنت ما په دنیا ځکه غوښتو، ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کوله. د خپلې برخې جنت ما په دنیا ځکه غوښتو، ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کوله. زما د برخې د احساس او قلم دغه وسو، ما به په شعر کې د خپل قام ترجماني کوله. سترغلو کې مې نظر وکړه پړسوب ته، درد مې ټوله ټوله شپه نه پرېږدي خوب ته. او د یار مخ دی په خندا ورغاړې وزم، سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته. د یار مخ دی په خندا ورغاړې وزم، سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته. اندېښنو راله په سر کې جالې وکړې، تنهایۍ ظالمې جوړ کړم لیونتوب ته. چې زه لږ غریب یم، ماته شوی د احساس پوهېږم، سخته کې ځکه یاران نه راکوي لاس پوهېږم. زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي، زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي، دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهېږم. په مزه مزه د خلکو زندگی خوري، په مزه مزه د خلکو زندگی خوري، څه بې وخته غم د ګل په شان ځواني خوري. مونږ دواړه د وختونو غلامان یو، تا خپل حسن او ما خپله خاموشي خوري. ډېره زیاته مننه. مونږ دواړه د وختونو غلامان یو، تا خپل حسن او ما خپله خاموشي خوري. سوله مینه د سکون دی، پرمختیا ده، جنګ بلا ده، جنګ بلا بلا سړي خوري. سوله مینه د سکون دی، پرمختیا ده، جنگ بلا ده، جنگ بلا بلا سړي خوري. چې زما د وطن مشر شي خامار شي، چې زما د وطن مشر شي خامار شي، بیا لګیا وي او په خپله خپل بچي خوري. عابدجان د چا یادونه داسې خوري چې لکه مړی چې په قبر کې چینجه خوري. زما په ژوند کې که کمی دی نو بس دا کمی دی، زما په ژوند کې که کمی دی نو بس دا کمی دی. او ما ته پرست دی، بس یاره ما د پرست ذهنونو ډېره ترقي کړې ده، او د انسان نظر کې اوس هم د حیا چې په پرهر کې مې اوبه شوي دي، ښه شوي دي، ما سره هر څه له خپل زړه شوي دي، ښه شوي دي. که زمانې په ما ستم کړی دی، بد یې کړي، خو چې دا هر څه ستا په خوله شوي دي، ښه شوي دي. او پرېږده چې ژوند مې لکه وچه ونه ودوړېږي، زما په هر خاف کې وینه شوي دي، ښه شوي دي. دا بې لګامه زړه مې شل ځای مین شوی، صیبه بلا کانې په ما سپېره شوي دي، ښه شوي دي. عبید ملنګ خپل خلوص خپلې وفا وخوړم، مطلب عبید ملنګ خپل خلوص خپلې وفا وخوړم، مطلب زما سره چې څه شوي دي، ښه شوي دي. ډېره زیاته چې ملنګ سړی یم، د زړه په کور ور هم نه ساتم، خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم. بې وسه یم حقیقت دی، خو کمزر په نه یم، رقیبه ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم. بې وسه یم حقیقت دی، خو کمزر په نه یم، رقیبه ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم. او دا حقیقت دی چې بلا بلا یاران ساتم. دا حقیقت دی چې بلا بلا یاران ساتم، خو حقیقت دی پکې یو سړی نر هم نه ساتم. اوس هم په ډېرو ډېرو زړونو بادشاهي کوم، خیر دی په جیب کې که روپۍ پوره زر هم نه ساتم. عبید ملنګ دی بیروخی داسې هوښیار کړلو چې اوس راتلو ته دی په لارو نظر هم نه ساتم. دا حقیقت دی چې بلا بلا یاران ساتم، خو حقیقت دی پکې یو سړی نر هم نه ساتم. اوس هم په ډېرو ډېرو زړونو بادشاهي کوم، خیر دی په جیب کې که روپۍ پوره زر هم نه ساتم. چې
د خلوص ډک زړه مې په هغه چا باور کوي څوک چې زما سره سلوک د زناور کوي د خلوص ډک زړه مې په هغه چا باور کوي څوک چې زما سره سلوک د زناور کوي او اعظم صاحب یو څو یاران دي چې احساس د خپلولۍ راکوي یو څو یاران دي چې احسان په ما د غر کوي باندې چې موږ ته پام کوه خراب یو تش سلام کوه خراب یو موږ ته پام کوه خراب یو تش سلام کوه خراب یو ښکلې دومره تاوده مه خوره لږ ناکام کوه خراب یو یا باداره لږ څه فکر د خپل قام کوه خراب یو نصیحت راته ناصحه ګام په ګام کوه خراب یو دا بید ملنګ د مینې احترام کوه خراب یو زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي نو اوس هم چې د ښکلو په محفل باندې ورځمه زړګی پکې زمانه سریام پاتې کیږي اوښکو جوړې کړې زما په مخ کې لارې بیلتانه په مونږ وکړې سمې چارې په دې ښار کې مې په تا باندې باور و بس یوازې تا رښتیا ویل هندارې په دې ښار کې مې په تا باندې باور و بس یوازې تاریخ تیا ویل هندارې او دا مې عادت دی په لښکرو کې یاران نه ساتم دا مې عادت دی په لښکرو کې یاران نه ساتم ملګري کم ساتم خو شکر د نران ساتم پیسې به نه ګټم خو زړونه مې بلا ګټلي او زه مې دا خپله غریبي په خانۍ نه ورکوم زه مې دا خپله غریبي په خانۍ نه ورکوم پکې کاږه واږه نومونه مې بلا ګټلي